له اداري فساد سره د مبارزې د چټکوالي د یوې نښې په توګه افغان چارواکي وایي په لسګونه قضیه یې په تېر مالي کال کې څیړلې دي. د افغانستان لویه څارنوالۍ وایي د بېلابېلو دولتي بنسټونو ګڼ شمېر کارکوونکي چې یو پکې پخوانی وزیر هم شامل دی د اداري فساد په توګه نیولي دي. د دغه ادارې په خبره د روغتیا، اقتصاد، پوهنې، کلي او پراختیا، حج او اوقاف وزارتونو په ګډون د نورو هغو یو شمېر کارکوونکي هم په نیول شوو کې شامل دي چې د اداري فساد قضیې لري. مبارزه با جرایم سنگین فساد اداري به ثبت رسیده. په دې 1303 قضیو کې د اداري فساد د درنو جرمونو قضیې دي او همدارنګه 1122 قضیې په ولایتونو او پاتې لور سوو درې هغه په مرکز کابل کې سب شوې دي. د افغانستان لوی څارنوالۍ وایي د دغو قضیو په تړاو په میلیونونو افغانۍ د تاوان یا جبران په توګه د دولت خزانې ته لیږدول شوې دي. له تیرو شلو کلونو راهیسې په کور دننه او بهر پر افغان حکومت همدا نیوکه ده چې ګواکې د اداري فساد په وړاندې جدي مبارزه نه کوي. ځینې خو بیا وایي چې وړو قضیو ته کتنه کیږي او لویې قضیې چې یو شمېر لوړپوړي چارواکي پکې داخل دي هیڅ نه څیړل کیږي. خو په وروستۍ هڅه کې د افغانستان قانونو پخوانی وزیر وحیدالله شهرانی د اداري فساد د جرم له کبله په 13 میاشتنی بند محکوم شو او 1.5 میلیون ډالر جریمه شو. ځینې بیا په دې باور دي تر هغو چې په افغانستان کې جګړه روانه او سوله نه وي له اداري فساد سره به مبارزه د ننګونو سره مخامخ وي. تازه په دوحه کې د افغانستان اسلامي جمهوریت پلاوی او د طالبانو پلاوی د افغان سولې خبرو د دویم پړاو د پیلیدو په درشل کې دي. افغان پلاوی وایي دا بهیر به پیچلی او ستونزمن وي خو دوی ورته هیله مند دي. شازیه یا بی بی سی کابل.